سعودي حکومت د حج 2026 د پاره یعنی اوس چې کوم حج را روان دی نو هغه د پاره سعودي حکومت یو ډیر سخت قانون جوړ کړی دی او دا قانون سعودي حکومت د خزي او سړو دواړو د پاره جوړ کړی دی دا قانون صرف د سړي د پاره نه دی یا صرف د خزي د پاره نه دی او دا یو ډیر سخت قانون دی نو څومره هم ملګری یا تاسو فیملی کې یا تاسو خپل الله پاک حج ترابلی نو دا ویډیو ضرور وګورئ ځکه چې شرط دا میسټیک تاسو خپل چرته په حرم شریف کې ونه کوي که چېرې دا میسټیک تاسو کوئ نو په تاسو غټه جرمانه هم لګېدی شي او حج هغه ویزا چې کوم دا هغه درله هم کینسل کېدی شي نو سعودي حکام چې کوم دي چې کوم د حرم شریف ډپارټمنټ ته هغه ویلي دي چې د کال حج 2026 کې سخت پابندیاں بلګي په مسجد حرم کې دننه یا بهر یا دوران طواف کچا فوټوګرافي کا یا ویډیو جوړه کا نو هغه خلاف په سخت کاروایی کیږي او چې څوک د دې خلاف ورزي کوي حجاج کرام چې کوم دي حجیان صاحبان کاغم خزدا او کسړې دي او هغه طواف دوران تصویر وباسي یا ویډیو جوړي یا په حرم شریف کې دننه تصویر وباسي یا ویډیو جوړي یا بهر یا تصویر وباسي یا ویډیو جوړي نو په هغه باندې به 10,000 سعودي ریال جرمانه پلس داغه د حج ویزا به هم کینسل کیږي او ملک ته واپس را لیږي یعنی ملک بدر کوي به هم کې دیشي په سعودي عرب هم بین کی اوس پتا سو وای چې په تصویر وکولو یا په ویډیو جوړولو داسې دومره غټ جرم خونه دی او بیا مطلب اسې څوک عمره ته لاړ شي دلته پابندي نشته ډیر وادو کې چې څوک لاړ شي پابندي نشته خو حج کې پابندي ولې لګولې ده ځکه په حج کې ډیر ګڼ شمیر کې خلک وي اوس یو کس لګیا دی هغه موبایل باندې ویډیو هم جوړي لګیا وي او طواف هم کوي نو ښکاره خبره ده هغه ذهن موبایل ته دی داغه نه په طواف باندې ذهن دی نو داغه په سبق باندې ذهن دی نو داغه په خلکو باندې ذهن دی نو دیو موبایل کې لګي او دی بچر ترش کې گیر شي وي یا د په وجه باندې برش جوړ شي وي نو دغه حادثې نه بچ کېدو د پاره د سعودي حکومت دا قانون جوړ کړی لکه اوس سعودي حکومت مطلب دا نه دی چې تاسو د حج ویډیوګانې مو جوړوئ یا تاسو خانه کعبه کې ویډیو تصویر وغیرہ مو باسئ صرف د حج په موقع باندې پابندي لګولې ده د حج په موقع باندې ډېر ګڼ شمیر کې هلته خلک وي انتهایی زیات خلک وي جی چې هغه بیا کنټرول کول د هغه چې کوم سکیورټي وي ته هم مسله ته جوړ شي او بل د خلکو را زخمی کېدو او د حادثې راتلو هم پکې خدشه وي نو سعودي حکومت په دې وجه باندې اعلان کړی دی چې وروره څوک هم دا ځل حج ته راځئ نو مهرباني به کوئ چې د کیمرې موبایل دا تاسو چې روم کې پرېږدئ نو بس ښه به وي ځکه چې بیا تاسو طواف کوئ یا تاسو په احرام کې یې نو بیا تاسو موبایل سنبالوئ یا ځان سنبالولو بیا تاسو له بیا ګران شي اکثر خلک وي په عمره کې مطلب خلک تصویرانو باسي خو خیر دومره رش نه وي که نه ای خو رش کنټرول کوي هلته د هغوی چې کوم سکیورټي ده هغوی رش کنټرول کولو دپاره ښه مکمل اقدامات کړي وي خو بیا هم د دغې مطلب بګ دړ نه بچ کېدو دپاره یا څه د حادثې نه بچ کېدو دپاره په حج کې د دې خبرې پابندي لګېدلې ده چې دوران طواف په حرم شریف کې دننه یا حرم شریف نه بهر د ویډیو جوړولو یا تصویر وښکلو باندې 10,000 جرمانه پلس د حج ویزا کینسل پلس ملک بدر نو دا سزا چې کوم دی هغه کس له ملاویږي نو کوشش وکړئ چې دې فتنې نه ځان بچ کړئ په دې ویډیو کې د اهم معلوماتو د ویډیو کتلو زیاته مننه والسلام